د کندهار اطلاعاتو کلتور ریاست د علماو شاعرانو ادیبانو فرهنګیانو استاین غونډه تر سره کړه. غونډه د کندهار د وتونو علماو ادیبانو لیکوالانو او شاعرانو د استاین په هدف جوړه سوې چې استاد عبدالملک همت، شاعر حاجی غلام نبی سعید، شاعر او لیکوال حبیب الله روحانی، شاعر او لیکوال حاجی جمال الدین باور، شاعر او لیکوال مولوی محمد واهر ناتوان، شاعر عطا محمد بیبانی او استاد متی الله روحیال په غونډه کې وستایل سپه. غونډه کې د مسلمانو ترڅنګ شاعرانو، ادیبانو، فرهنګیانو او لسکونه نور کسانو ګډون کړی وو. د غونډې د پیل وینا د اطلاعات کلتور رئیس مولوی نور احمد سعید وکړه. شغلی سعید ملمنو ته د شرغلاس ترڅنګ د کندهار پر ادبی او فرهنګي حالت خبرې وکړې او د ریاست د تیری میاشتې په لاسترړونو یې ګډونوالو ته معلومات ورکړل او ټینګار وکړ چې نور به زموږ کدرونه په ژوندونې استایل کېږي. کندهار اطلاعات کلتور ریاست د ټولو لیکوالانو، فرهنګفالو، فرهنګیانو کور دی. دلته هر لیکوال، فرهنګفال، شاعران، لیکوالان د قومي، ګوندي او سلیقایي توپیرونو پرته کولای سي چې د اطلاعات فرهنګ ریاست د وسایلو امکاناتو څخه استفاده وکړي. اطلاعات فرهنګ ریاست غواړم چې د اطلاعات فرهنګ ریاست په تیره میاشت کې دوې لوی لاسته راوړنې هغه هم ستاسو سره شریک کړم. کېدای سي دوستان تر ډېر حده پورې خبرې په تیره میاشت کې اطلاعات فرهنګ ریاست د اطلاعات فرهنګ ښوونیز مرکز په نامه باندې یو تعلیمي مرکز پرانیست. په دې مرکز کې د انګلیسي ژبې زده کړه، د کمپیوټر زده کړه او د املا او د انشا د زده کړې کورسونه دي. بله لاسته راوړنه هغه په تیره میاشت کې اطلاعات فرهنګ ریاست کې د غوره کتاب او غوره لیکوال په عنوان باندې یو علمي کمیټه جوړه شول چې د همدغې کمیټې ګډونوال د کندهار درانه لیکوالان، عالمان، فرهنګیان دي. د دوی هغه وظیفه یا دنده دا ده چې هغه کتابونه په ګوته کې، منتخبې کې او مشخصې کې چې په اوسنیو حالاتو کې زموږ د ټولنې ډیر ضرورت یې. شاغلی سعید وویل پلان درو چې نور د ټولنې فعال ځوانانو قدرونه هم وستایو تر څو دوی پوه سي چې لا هم مسؤلین د دوی سره اوژه پر اوژه ولاړ دي او د دوی د علمي او دیني خدمتونو ستاینه او قدر کوي. په راتلونکي کې موږ غواړو چې د خپلو لیکوالانو، شاعرانو، فرهنګیانو ستاینه غونډې، اگر چې حق د اولیت خود مشرانو لیکوالانو دی چې د هغو ستاینه غونډې جوړې سي، نو د هغه څخه وروسته ټول ځوانان هم په پام کې دي چې د ځوانانو هم یعنی حتی په د ځوانۍ کې د دوی د استعداد قدرونه وسي، ستاینه وسي او دوی تشویق سي. حبیب الله قلممل هم وینا وکړه. دا ډول غونډې جوړولې وستایلې، مشورې وړاندیزونه هم شریک کړل. د اطلاعات کلتور ریاست دا ډول نوښتنه د کندهار د ادبي او فرهنګي حالت د ښه کېدو لپاره غوره لارو بلله. دا د ټولو مسؤلیت یاد کړ او غوښتنه وکړه چې ځوانانو ته دې هم دغه سیستم غونډې جوړې سي چې موږ باید خپل قدرونه په ژوندونه باندې وستایو او د هغوی د کار ستاینه د دوی په ژوند کې وکړو تر څو نور خلک هم پوه سي چې واقعا دا خلک د خپلو مشرانو او د خپلو قدرمنو قدر کوي. په ورستیو کې د غونډې ارزیابي ډېره ښه او ګټوره وبلل سوه. په اخر کې د سلسو کسانو لپاره د تحفو او ستاینلیکونو د ورکړې پروسه شروع سوه.